بشیر احمد د خپل د ژوند تر ټولو خواږه کلونه له مخدره توکو سره د غو په بدو بدل کړل، خو اوس دا سختي غالي چې مخدره توکي پریږدي. خو د غو زرګونو روګدو برخلیک به څنګه شي چې دا د ژمي شپې ورځې د سړک پر سر او د کارتنونو لاندې تیروي. مشغول کار شد پس اعتیادم. دلته د هرات والی په دفتر کې راټول شوی حکومتي چارواکي او سوداګر د نشه توکو لمنځوړلو او معتادینو ته د رسیدنې د څرنګوالي لپاره لارې چارې لټوي. معتادان چې دي اکثره شاید د ایران نه، شاید تذکره ولري نه، دلته کم دغه ولري، نو هغه کسان باید موږ افغانانو په غاړه باندې دغه نس. په هرات ولایت کې د مخدره توکو سره د مبارزې مسؤلین وایي چې د نشه توکو لمنځوړلو ته ژمن دي او خپلې هلې ځلې به ګړندی کړي. ګوره چې زموږ ستاسې همکاري وي سره دا شار صفایي غواړي، دا انسانان د جوړېدلو ته ضرورت دی، دا تداوی ته ضرورت لري، دا هر څه ته ضرورت لري. د هرات والی هم وایي چې دای به د مخدره توکو پلورونکو سره جدي چلند وکړي. ساقي ها بندي میشن، ساقیان یا د مخدره موادو کاروباریان به بندیږي، عدلی وزارت ته به سپارل کیږي او د دوی سره به سخت چلند وشي. تاسو ډاډه اوسئ که در همی کار ما. بلخوا د یاد ولایت د کانونو او صنایع خونی مسئولین هم وایي چې د نشه توکو سره د مبارزه په کار کې خپله ونډه ته چمتو دي. هستیم در کنارش، موږ تاسو سره ولاړ یو، هر ډول دنده چې موږ ته وسپارل شي موږ چمتو یو. د دې ناوړې پدیدې په وړاندې موږ مبارزه ته چمتو یو. اوس مهال د افغانستان په لویدیز هرات ولایت کې څه باندې 11,000 کسان په نشه توکو روږدي دي، چې د پوهانو په باور په دغه روږدو کې یوه لویه شمېره هغه مهاجرین او کارګران هم دي چې ایران کې په نشه توکو روږدي شوي دي. صفی الله احمدزی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، هرات.